د پروګرام په دغه برخه کې سیاسي شنونکی ښاغلی حکیم روان صاحب څخه هیله کوم چې دریځ ته تشریف راوړي. حکیم روان صاحب زموږ ډېر یو مبارز ملګری چې تل یې د پی ټي ایم په هر غونډو کې خپل اواز پورته کړی او د حق خبره او د حق ناره یې نړیوال ته رسولی. محترمو دوستانو، زه ډېرې خبرې نه کوم او خوند هم نه کوي ډېرې خبرې، خلک ستړي کېږي. دلته ټولو زه فکر کوم چې هر څوک چې دلته راپاڅېدل دا خبره یې وکړه چې د میرویس خان یې یاد که، احمدشاه ابدالي یې یاد که، زموږ نور مشران یې یاد کړل. خو میرویس خان چا میرویس خان که؟ ابدالي، احمدشاه چا احمدشاه که؟ خلکو ولس تر شا ودرید، متحد ولس تر نن ورځې پورې په تاریخ کې ژوندی دی. بناءً زه فقط یوه خبره کوم، هغه دا ده چې اتحاد، یووالی، په یووالي ټینګار، متحد پاتې کېدل په هر ډول شرایطو کې. ګورئ، موږ هر یو جدا یو فرد یو او هر فرد جدا فکر کوي. بناءً د فکر تمایز، د فکر تفاوت او توپیر موږ باید جدا نه کړي. موږ باید موخې او هدفونه باید متحد وساتي. موږ یو سرنوشت لرو، واحد سرنوشت باید موږ واحد وساتي، یو ځای مو وساتي. اختلاف د هر چا حق دی، هغه هم باید وساتل شي، هغې ته باید درناوی وشي. ګیله من نن زموږ په منځ کې نشته، خان صاحب زموږ په منځ کې نشته، ارمان لوڼی زموږ په منځ کې نشته، عثمان کاکړ صاحب زموږ په منځ کې نشته. لیکن ستاسو اتحاد او ستاسو یووالی هغوی ژوندي ساتي. که تاسو متحد وئ، باور وکئ، سل ګیله منه به ستاسو له منځه راپاڅي، سل منظوره به ستاسو له منځه راپاڅي، سل میرویس خانه به ستاسو له منځه راپاڅي، په دې شرط چې متحد اوسئ، په دې شرط چې مصمم اوسئ او د مبارزې دپاره او د بقا دپاره تصمیم ولرئ، نیت او اراده ولرئ. دا نن دنیا کې چې څومره معجزې شته، دا د انسان ارادې خلق کړي دي. دې ته ملایکې نه دي راکوزي شوي، دا په دم باندې نه دي جوړې شوي، دا په تعویض باندې نه دي جوړې شوي. یو وخت کله چې په ایران کې جګړه شوه، نو په ایران باندې بمونه غورځېدل. ما ویل چې خو اوس د ملا دم ور باندې واچوي، په بم دې بم واچوي، دم واچوي، چې بم خنثی، په بم دې دم واچوي، خو دم اثر نه لري. بناءً څه شی چې د انسان دستاور دی، څه شی چې د انسان لاسته راوړنه ده، کوم نعمتونه او کوم سهولتونه چې انسان د ژوند لپاره پیدا کړي دي، د انسان د ارادې محصول دي، د انسان د کار محصول دي، د انسان د شعور او آگاهۍ محصول دي. زه هماغه خبره کوم لکه څنګه چې افریدي صاحب وویل، چې محترم ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې پوهې ته توجه وکړئ، خپل اولادونه وروزئ، خپل ملګري وروزئ، خپل دوستان وروزئ، خپل همسایګان وروزئ، خپل وطنوال وروزئ، چې بیدار شي، چې هوښیار شي. هوښیار ملتونه هیڅوک نشي ایل کولی، هوښیار ملتونه باندې هیڅوک ظلم نشي کولی.
په بیدار ملتونه هیڅوک نشي اسیر کولی. هغه ملتونه چې اسیر دي هغوی په خپل ذهن کې اسیر دي، ذهن یې د اسارت دی. زه آفرین وایم، 1000 بار، 1000 واره، میلیون واره آفرین وایم په پی ټی ایم باندې چې خپل نیمایي د ژوند نیمایي ته، د انساني جامعې د ژوند نیمایي ته چې ښځې دي هغوی ته په یو لوړ ارزښت قایل دي. پښتون هغه وخت پښتون کیدای شي، هغه وخت قام کیدای شي، هغه وخت ملت کیدای شي چې په رښتونې معنا سره قام شي، چې په رښتونې معنا سره پښتون شي. مونږ پښتو بایللې ده ای خلکو، مونږ مسلمان یو، اسلامیت هم بایللی دی. دغه اسلام چې دا په مونږ کې روان دی دا په نوره دنیا کې شته؟ دغه څه چې سره چې مونږ ژوند کوو، دغه اصول او دا معیارونه چې مونږ ځان ته اوس نوي ټاکلي دي او د بدبختیو نه مونږ اخیستي دي، دا په نوره دنیا کې شته؟ په نورو ملتونو کې شته؟ هغه جملې نه خودخواهي، ځان غوښتنه او د ځان دپاره د قام، د ولس قرباني کول، د وطن قرباني کول، د پردیو سره ایجنټ کېدل، په پردیو باندې د خپل هیواد پلورل، دا په نورو قومونو کې نشته. یوازې په هغو قومونو کې شته چې هغوی اسیر فکر کوي، هغوی ناپوهه دي، هغوی آگاهی نه لري. نو زه به نورې خبرې نه ډېروم، په دې به یې ختم کم چې موږ باید خپلو تللو قهرمانانو ته درناوی وکړو او خپلو ژوندیو ته د قدر په سترګه وګورو او هغوی ته په ارزښت قایل شو. هغوی لاړل، تاسو ژوند جوړوئ، تاسو آینده جوړوئ. بناءً متحد اوسئ او یو موټی اوسئ او دښمن ته په هیڅ وجه اجازه مه ورکوئ چې زموږ د نفاق نه استفاده وکړي. مونږ په دې سره بیلوي چې دا نیشنل پارټي ده، دغه د نیشنل پارټي دغه رهبر یې ووژه، په دې مو سره بیلوي چې دا پلانی دی، چې دا آ دی، چې دا دی. موږ باید د خپل بقا دپاره د هغه څه نه پرهیز وکړو چې زموږ په منځ کې دښمن اشاعه کوي، دښمن یې خوروي. د پی ټي ایم د لا زیاتو بریاو او د پی ټي ایم د وحدت او یووالي، د اوسپنیز یووالي په خاطر خپلې خبرې پای ته رسوم. مننه د توجه.